د نړۍ په تاریخ کې بخت نصر چې دی دام یو باچا تیر سوی دی. ځینې خلک یې ډېر صفاق ظالم او جابر ګڼي، او ځینې وایي چې ښه په خپل دور کې په خپل وخت کې عدل هم کړی و، انصاف هم کړی و. نو دا کله چې دارنګه خبرې زموږ لاسته راځي، نو د دې بنیادګر دغه اسرائیلي روایات دي چې هغو په کتابونو کې رانقل کړي دي. نو که تاسو د ده په اړه نوره لټونه وکړئ، نو د ده هم حیثیت دوه قسمه په مخه راځي. یعنی ځینې خلک چې دي هغه دی دارنګه ګڼي چې دا سړی چې وایي د بابل باچا وي، او تر ده له مخه د ده پلار نبولاثر نومېدی، هغه هم د بابل باچا وي. د پلار تر مړینې وروسته بیا دی باچا سوی و. نو اوس چې سړی لټونې وکړي، نو تر عیسی علیه السلام شپږ سوه څلور دیرش کاله مخکې، یعنی تر میلاد شپږ سوه څلور دیرش کاله مخکې دا سړی زوکړی وی، او د خپل پلار په سایه کې تربیت سوی و. د دربار په ښو خلکو په ښو پوهانو خلکو باندې د ده روزنه سوې وه. نو په هغه زمانه کې د ده دا شوق وی چې د سوارلی زده کړم او نیزه زده کړم. د هغې زمانې چې کوم روایت و، کتابونو لیکلي دي چې دا سړی ډېر تیز وی، او ډېر زیرک وی، ډېر هوښیار وی. دا پوښتنې به یې ډېرې کولې په دا کوچنیواله باندې، او د ده حیثیت چې و د یو زیرک لوستونکي په توګه په دربار کې منل سوی و. نو کله چې به د ده حیثیت یا د ده پوښتنه استادانو به جواب کله، بیا بیا هغه خبره د ده و پلار یعنی باچا نبولاثر ته هم وکړه چې نن د زوی دا پوښتنه کړې وه، نو دوی به ټول ورته حیران و. نو دارنګه دا سړی چې دی دا په کتابونو کې دا د ده د تربیت له جوره بیا دا روایت خو یوه خواته در تږدمه چې دارنګه روان دی بیا د پلار تر سایه لاندې په کشنیوالي باندې، بیا پلار لژلی دی د مصر پر خوا باندې چې مصر ووهه د مصر باچۍ ونیسه. نو دی اوله وار ځي دورې د مصر باچۍ نیسي، او په دغه جنګ کې چې دی دی ډېرې تبایانې کوي، ډېر خلک وژني، دا مصر د ځان تر سایه لاندې راولي. ښه، اوس به دغه وګورو چې دی باچا چیرې وي، یا د ده پلار دا بابل یادږي. بابل که زه اوس درته اسانه کوم، نو دا په عراق کې دی. باب ایل کتابونو لیکلي دي چې د الله دروازه یا د خدای دروازه په معنا باندې دغه ښار آباد کړل سوی وي. دا اوس نن سبا چې دی له بغداد څخه د فرات دریا پر خوا باندې پنځه شپېته کیلومتره لیرې یادیږي. کوم کتابونو چې یا نقشې چې زړې زړې موږ پیدا کوو، هغه د سومیری کام د زمانې نقشې، نو داسې به ووایي چې د بابل ښار نقشې تر میلاد هم څلور زره کاله زړې دي. یعنی دا د شپږ زرو کالو زوړ ښار دی په دیغ کې. دا پنځه ویشت شپږ ویشت سوه کاله مخکې دغه بخت نصر باچا تیر سوی و. نو دا سړي د دغه پلار په سایه کې دا ځینې سیمې نیولې وې. بیا چې کله د ده پلار مړ سوی، نو بیا باچۍ ده ته حواله سوله. دا سړی په شپږ سوه پنځه تر میلاد له مخه قبل مسیح چې ورته وایي کې باچا سوی و. درې څلوېښت کاله بخت نصر باچۍ کړې وه. ویل کېږي چې د په اوله ځواني کې له امینه نومي انجلۍ سره واده کړی و. هغه پخپله د فارس د یو باچا لور یادیږي. نو دارنګه د ده دغه حیثیت چې دی د یو صفاق یا د یو ظالم په توګه منل کېږي، او دا سړی پر بیت المقدس باندې برید کوي. نو دا د شپږ سوه دوه یا درې یا پنځه سوه پنځه نوي د دغو تاتو کلو په مابین کې د ده برید یادیږي. نو داسې بربادۍ او تبایان یې جوړې کړي دي چې بیت المقدس یې ګرد نړولی و. په دا کې د هیکل سلیماني چې ورته وایي، پر هیکل سلیماني باندې زه به تاسو ته جلا ناسته کوم. هغه زوړ معبد چې و دا یې ګرد نړولی و. په دې کې چې کومې کتبخانې وې، کتابونه پراته و، دا یې ګرد سزلي و، تباه کړي و. نو ویل کېږي چې دغه د تورات هغه د اصل کلمي نسخې په هغه زمانه کې دا بخت نصر تباه کړي وې، او د ده په لاس باندې دا ښار داسې نیست و نابود سوی و. هغه کوم خلک چې مفسرین دي وایي دا پر بني اسرائیلو باندې چې عذاب رالی دویم، چې دوی کومه سرکشي وکړه، نو دغه باچا الله تعالی پر مسلط کړی و. نو دغه باچا د دوی هر څه نیست و نابود کړل. بیا یې څلور زره کسانو زخویا خی تر اویا لی اتیا زره پورې روایتونه موجود دي. ځینې وایي څلور زره کسان یې د یهودیانو بندیان راوستل بابل ته، اسیری بابل چې ورته وایي. نو دا د بابل په اسیری کې څلور زره کسان، اووه زره کسان، اویا زره، دا بیلابیل روایات دي. نو زه به دا څلور زره واخم،
نو څلور زره کسان د لاستړلي بوتل په بابل کې تړلی وو. په دغه کې چې د دانیال علی السلام هم وي، ځینې وایي چې عزیر علی السلام هم وي، او د ده په اړه ویل کېږي چې دی کله بیت المقدس ته رالی په هغه زمانه کې د تورات ډېر عالمان چې وو دا د ختم کل وی وزل، او په خپله چې سونی نبیان په هغه زمانه کې په بیلابیلو سیمو کې راغلي وو هغه هم وزل. دا هم د ده په اړه لیکل شوي دي. نو د ده دغه صفاکي او ظلم چې دی دا مشهوره سو، بیا دا څلور زره کسان چې وو دا په بابل کې له ده سره وو، د ده حیثیت چې وو هغه منل سوی وو، زورور وو په هغه زمانه کې، هغه د سمیري قوم د پرمختګ زمانه وه. نو ده هغه تیم یا هغه وخت اکدي ژبه ویله، اکدي ژبه ورته ویلې، هغه د ده د بابلي سلطنت جدت پیدا کړی وو، د بابلي سلطنت نوی کړی وو. او د دنیا په اوو عجوبو کې دویم عجوبه چې ده هغه هم د ده د هغه باغ چې ده یا سرچپه درختې چې ورته وایي، هغه ډېرې ناشو د پټۍ سې ورته جوړې کړي دي چې اوس هم خلک ورته حیران دي. نو هغه دغه بخت نصر جوړ کړی وو، او دا یې څله جوړ کړی وو، دغه د امینې په مینه کې ده جوړ کړی وو. هغه هم د بادشاه لور وه چې د ده بابل ته راغلی وو، نو دی دا بابل خوند نه ورکاوي. بیا دی ورته ویلي وو چې زموږ په سیمه کې داسې باغونه وو، داسې ښایسته دغه وو، دلته باغونه نشته، صرف ماڼۍ دي او بازارونه دي، دا ماته خوند نه راکوي. نو بیا د ده هغه وخت دغسې راغوښتي وو چې دا د باغ پوهان ول، هغه ته ویلي وو چې ما ته یو داسې باغ را جوړ کړي چې دا زما ښځه چې دا زما محبوبه چې ده دا ډېره په خوشحاله شي. نو بیا دغه د سرپو د تانبې په ویلولو باندې دا کیاریانې جوړې شوي دي، دا خلک اوس هم ورته حیران دي. عجوبه ځکه ده، نو دا باغ د ده په باچهۍ کې ده جوړ کړی وو، د عجایباتو د نړۍ په عجایباتو کې چې شامل دی، د بابل باغونه چې ورته وایي دا ده جوړ کړی وو. نو د ده حیثیت له دغه ځایه زخم مشهوره ده. یو پر بیت المقدس باندې ډېر برید شاوخوا هم د ډېرې سیمې نیولې وې، بیخي ډېره یې باچۍ غزولې وه، ډېر زورور باچا وو، څوک یې و مخته نه سو ټینګېدلی. نو یې باچۍ سیمه چې ده دا بیخي ډېره پراخه کړې وه. ما درته وویل د بیت المقدس داسې نړولی چې یو شی هم نه و پکې پرېښی. د سلیمان علیه السلام چې کوم باقیات وو په بیت المقدس کې، هغه یې ګډ له مخه ایستلي وو، هغه د تورات نسخې او اصل کتابونه چې وو دا یې ګډ له مخه ایستلي وو. ما در ټول انبیا یې هم بیخي ډېر وزلي وو. دارنګه د ده دغه حیثیت چې دی د مصر د فاتح په توګه، د بیت المقدس د فاتح په توګه داسې په تاریخ کې د ښکاره ولاړ دی. د بابل په خپله دا دی چې چیرې باچا او د دغه کله بندي یعنی لوی لوی کلای جوړول، د اکثره پیسې د خپل ریاست غا په دغه باندې خرڅولې چې دا کم خلک چې له ده سره وو چې دا کلې داسې مضبوطه جوړې کړي چې هیڅ له یو دښمن لخوا وده ته تاوان نه ورسېږي. نو دا بابل ښار د په هغه زمانه کې د تهذیب د علم د ادب ښه مرکز جوړ کړی وو. دا د ده په هغه حیثیتونو کې ښکاره کیږي چې دا سړي هغه زمانه کې د علم و ادب د خورولو دپاره ډېر لوی لاس درلودی، او دغه بابل چې و دا مرکز وو. بیا نو ویل کېږي چې په وروستي ژوند کې د ده په اړه لیکل شوي دي چې په ډېر سخت عذاب اخته سوی وو، د مخ شکل چې دی دا مسخ سوی وو یعنی بدل سوی وو. بیا نو چې زه کتابونه در سره شریک کوم تاسو بیا نه ومنئ، ځینې وایي سخوندر ځینې جوړ سو، ځینې وایي زمری ځینې جوړ سو، ځینې وایي پرای ځینې جوړ سو، ځینې وایي څه بلا. نو کېدای شي ناجوړه سوی مخې سره مسخ سوی وي، کېدای شي خورې پوه سوی وي، کوی مرض په هغه زمانه کې اخیستی یا بل دی مرض اخیستی یا شکل یې بدل سوی. خو دلته کتابونو چې کوم روایت راوړی دی هغه زګر سره په شرمېږم. که چیرې تاسو بایبل وګورئ نو د ده نبوکید نظر نوم راوړل سوی دی، او بل روایت دا دی چې دا بخت نصر باچا چې وو دا خو یې وخواست وو. بله خوا یې دا ده چې دا د دوی یو بتو نصر یې ورته ویلی د دغه له څنګه دوی پیدا کړی وو. نو وای ارمو نه وو، اوس به تاسو سر په خلاصوي، پلار یې نه وي، نو پر ده باندې بخت نصر کښېښووي یعنی د نصر زوی، دغه چې دا بوت وي دا نصر دوی ورته ویل دا د دوی یو خدای وو، د یو ورځې دپاره جوړ وي. نو د دغه زوی یې پر کښېښووي چې موږ له ده سره پیدا کړی دي. نو بخت په هغه زمانه کې دوی زوی ته ویلی نو د دغه نصر. نو دا داسې ښکاره کېږي چې دا روایتي ښکاره کېږي. نو هغه نه بوله سر به بیا څنګه کوخ بهرحال دا هم په کتاب کې راغلي دي، دا هم در سره شریکوم. بیا دا سړی د یو ډېر سرمایدار سړي په لاس باندې لوی سوی وو، هغه وړی له دغه بتخانې څخه. بیا هغه پخپله د دربار سړی وو، بیا د کیراسب باچا هغه د دربار سړی وو، بیا دغه بخت نصر د هغه تر سایه لاندې
د بابل گورنر ټاکل سوی وي. یعنی د دربار تر رسیدلې سوکه سوکه په ودو کې غټېدې بیا د بابل گورنر ټاکل سوی. حمورابي باچا زخه غسې د حمورابي باچا شغه وخت بیا ناستو د باچی نیولې ولا دی باچا سوی د بابل دا حمورابي باچا د وهلې نو دا باچی وای د په زور ځینې نیولې و بیا نو پر بیت المقدس او مصر پر خوا باندې چې دي دا مخه کړې و نو دا د په اړه ویل کیږي د دانیال علی سلام چې د سره په قید کې و نو دا یهودیان خو ډېر احترام ورته درلودې د ده سره په دربار کې ځینې یهودي علما وو نو هغو به ورته ویل چې دا دغه چې دی دا ناجوړي لري او خوراک چې وکړي د بولو ناجوړي لري او ډېر زر ولاړېږي نو د دربار ته راغوښتی و د عقیدت یې ختموي چې داسې نه وي باچهی را ختم کی نو بیا د دربان ته ویلو چې موږ مړی خورو نو په دا کې وای دانیال علی سلام هم ورسره نو د دربان ته ویلو تبر درواخه به تی مړی ک تیار جوړه ک سراغونه مړه کا زمانہ یعنی رونا ختم ک چې زما له دغه د میلمنو له ځای چې هر څوک دروته دی د باندې م پرېږده ک دغه صدر ټول چې زبخت نه سره هم لایمه پرېږده په سره په توبر تبر وه نو د اصل مقصد د دانیال وزلو دا روایتونه دی راغلی دی په کتابونو کې نو بیا دی وایي چې دی په خپله متیاز دونې نیولې چې په خپله راوتلی نو هغه دربان ورته ویلی چې ته به نه ځې هغه ویل یا زه ځمه زه بخت نصر یم ول هغه بخت نصر ماته ویلی په دا نامه چې هر څوک درواغ درته یې وهای نو یې په سر په تبر وهلی وزلی و خپل دربان خپل چوکیدار وزلی و دا د ده په اړه جلا لیکل سوي دي ویل کیږي چې وزیر علیه السلام چې و نبی و دا هم د ده په قید کې و بیا چې راخلاص سوی بیت المقدس ته راغلی و بلکل بیت المقدس هغه رنګه نه و آباد لکه د ده په وخت چې و نو ټوټې ټوټې و نو یې ډېر زړلی و ډېر ارمان یې کړی تر خولې دا ګی وتلی و چې دا به اوس بیا بېرته هغه رنګه آبادېږي چې هغه زما د پخوا زمانې بیت المقدس دا خو لوټو لوټو دی سړي نسته پکې انسانان نسته کې دا به څنګه آبادېږي نو یو روایت دا دی چې له دغه خبرې پس دته خوب رالی ویده سل کاله ویده وي سل کاله پس چې راکښېنستی نه بخت نصر وي نه هغه باچان و او بیت المقدس چې و بیا آباد سوی دا یې په سترګو باندې لیدلی و غرض دا دی چې بخت نصر هم د نړۍ په تاریخونو کې دوه درې قسمه خبرې پسې تړل سوي دي یو دا دی چې مرض یې واخیستی ناجوړه سو یو دا دی چې بیا مړ سو یو دا دی چې دا خپل دربان ووزلی یو دا دی چې ګس سره د ده د مړینې په اړه بېلابېلې نظریې دي چې سم په جنګ روان و په جنګ کې وزل سوی و نو دارنګه دا خبرې د ده په اړه لیکل سوي دي که چیرې تاسو د ده د مړینې نیټه غواړئ نو تر میلاد 1522 کال مخکې دا سړی مړه سوی و د مرګ په وخت باندې ویل کیږي چې د ده عمر 70 کال و هغه څلور باچهان چې یادیږي چې ډېرې پراخې سیمې تر خپل تسلط لاندې راوستلې وې په هغو کې یو باچا چې دی هغه دغه بخت نصر دی چې د باچهي سیمه یې ډېره غځولې وه نو بېلابېل روایات دي ځینې خلک یې بیا ما درته وویل اسرائیلي روایات د ځان یې دښمن ګڼي ځینې وایي چې د دوی دښمن نه وي د دا علم و ادب ترویج دپاره ډېر کار کړی وي نو په تاریخ کې د ده حیثیت سیم دی داسې صفا نه دی ښکاره چې سړی لاس ورته ونیسي چې دغه خبره صحیح ده بس دوه اړخه لري چې کله ښه یادېږي او کله بد یادېږي.